اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الحمد للہ کما هو اہلہ والصلاة والسلام علی طه و یاسین سیدنا و نبینا ابی القاسم محمد. اما بعد عباد اللہ اوصیکم و نفسی بتقوی اللہ فإن خیر الزاد التقوی. اللهم صل علی عزیزان گرامی، دویمې خطبه کې بیا خپل نفس په خلاف جهاد اعلان کوم. خپل نفس مخالفه دپاره زه د هغه مقاومه دپاره زه نفس په خلاف مو تاسو جهاد شروع کو. تاسو ته دعوه در کوم، زندگی تیره دی، قبر ته مو تاسو روان یو. د ځای سفر شروع دی، د ګیرې د سار ویښته سپین شول، دینه بعد زندگی جوانۍ م تیره دی. په کار د انسان توبې طرف ته، په کار د انسان مغفرت دپاره، په کار د انسان کوم حقوق پاتې وي، ورور حق دی، بچی حق دی، چا زړه د بد کړی دی، چوک نه مروار دی. خبرو ته مو ویږدی دغو خبرو ته انسان په کار دی متوجه شي. جمعې ورځې جمعې شپې کله کله انسان ځان سره لږه د آخرت سودا وکړي په کار دی. عزیزان ګرامی، سفر ډېر تیزی سره روان دی. موږ ذمه داری زه دغه خبره ځانو ځای کې کوم چې موږ سره وخت کم دی، کار ډېر زیات پاتې دی. هغه قوم خدمت دی، هغه امام خدمت دی. پته نشته موږ د امام زیارت څو وارې کړی دی. تاسو ډیر خوش قسمتی ہوئی، تاسو ډیر عظیم ہوئی. تاسو بخوب کې امام کس ہوئی، تاسو بخوب کې کربلا کس ہوئی، تاسو بخوب کې مشهد کس ہوئی، تاسو بخوب کې بی بی کس ہوئی، تاسو بخوب کې شهیدان کس ہوئی. تاسو ډیر عظیم کسان ہوئی. انسان کله وضو سره سم لغه بیا خوب کې ډیر عجیبه مناظر کسی. تاسو ډیر عظیم کسان ہوئی. تاسو مبارک سترګو ته سلامي. خو غور وکوي، مو تاسو ته پام وکوي، مو تاسو ته ډیر ستر سفر دی. مو تاسو ته د امام خدمت کوونه دی، مو تاسو ته د قوم خدمت کوونه دی، مو تاسو ته د مذهب خدمات پاتې دی. هغو شهیدانو هغوی خپلو وینو سره، خپلو زخمو سره، زهرا بی بی سرو سره، حیدر نارو سره مورچې باندې د علمدار علم ولګولو. اوس مو باندې ډېرې ذمهدارۍ پاتې دي. مو په کار دی هر میدان کې کوتاهۍ نه وکړو. مو ته ډېر غوټ کار پاتې دی. په کار دی هر ځای کې مو دغو شهیدانو دغه یو عظیم امانت دی. دغو څه کوم د امانت خیال وساتو، دغو وینو، دغو زخمو، دغو غږو په کار دی مو خیال وساتو. عزیزان گرامی، نماز سفر مو ته سفر ډېر دی. قوم خدمت دی، امام خدمت دی، مولا خدمت دی، دغې پاکې خاورې خدمت دی. پته نه لګېږي څه. او بل یو اهم شی دا دی، زه به دلته یو نوټ دیر کوم. کیدای شي یوه خبره زه وکړم، ایمان د دویمې خطبې انده یوه خبره ډېره وي. خبرې ته مغور دی. مو تاسو به خپله ځانونه تېروو، خپله معاشره به امام زمان ته تېروو. په کار دی کورمه لکه څنګه الحمدلله دا یوه ضلع نه دی. زه به یوه خبره وکړم، کورمه نن سبا یو سټیټ دی، سټیټ یو ملک دی. کورمې لکه څنګه ما هغې ورځې یوه کربلایي خبره وکړه، ډېره خوښه مو شوله. الحمدلله لکه څنګه مو دومره عظیم قوم دی، مو دومره بهادر تکړه قوم دی. لکه څنګه مو مورچې کې تکړه یو، اندازه مو ځوانان تعلیم کې تکړه دي، اندازه مو ډاکټران قابل دي، اندازه مو پروفیسوران قابل دي، اندازه مو انجینیر قابل دي، اندازه مو هر یو قوم هر یو ځوان ډېر زیات قابلیت لري. الحمدلله مو یو عظیم قوم یو. دښمن څخه ډېر بیدار دی، هغه تا نه پرېږدي کله لیاره بند کي، کله جنګ دنې مسلط کي، کله حمله دنې کوي. دښمن هغه د کسي توري قوم کوم عظیم قوم دی. ایدي جوانان، ایدي ډاکټران هر یوې شعبې کې الحمدلله کندسې نه دی. مو الحمدلله ډېر خدای مونې رحم دی. هغه چا رحم دی؟ هغه د حسین و د عباس دغه علم رحم دی، هغه د زهرا بی بی چادر رحم دی. او توریا قومه، او جوانانو، او عظیمو کسانو، ته ځان ته تنها نظر ونه کړې. ته دا ونه یې څه کار مې کړه زه بېله اوسم، ما غم کوونی څوک نشته. هېڅ قسم ته خطره مه کوه، هېڅ قسم ته ټینشن مه کوه. څه کله ته مورچې ته روان وې، څه کله لسم شپې ته 2-3 بجې ټټر وایي، تا دستې سې ورمنه زهرا درسېدې. هو توریا قومه، پام وکړه، ځان ته کم نظر ونه کړې. کربلا کې ما بار بار ویلي دي 72 کسانو په لکو کسانو ته شکست ورکړی دی. الحمدلله اوس ښه دلته په زراو د علي پوج آباد دی. الحمدلله کورمې کې اوس په زراو د حسین شاګردان موجودي. اوس هېڅ قسم ته کمزوری احساس ونه کوئ. صلوات واسه ورمنې زهرا ذات باندې.
بس دی زه زیات ټایم نه خلم تاسو دویمې خطبې کې څو اهمې خبرې کوونې دي هغه چا حوالې سره دي زه ډېر انتهایي ارام سره څو یو دوه حدیثونه روایت ذکر کوم تاسو نن د ورمنې شهادت شپه دی یو کلکه صلوات واسوئ بیبي ذات باندې د بیبي شهادت شپه دی که خواهم تقریبا 10 منټه مو څه پاتې دي غواړم څه د بیبي زندګۍ یوه پهلونې خبرې وکړم ورمنې زهرا د حسین مور سلام الله علیها د بیبي شهادت شپه دی یه بیبي زندگی مو دپاره رول ماډل دی لکه څنګه علامه اقبال یی مزرع تسلیم را حاصل بطول مادران را اسوه کامل بطول هغه د تسلیم چې نه هغه د تسلیم باغ څه خدای ته مکمل تسلیم وه هغه زهرا هغه د حسین مور څه هغه ټول بدن علی نه قربان کو ځکه زه هیڅ قسم ته خطر نه لرم زه نن یوارې بیا یم زهرا نه د حسین مور نه پورته بل شخصیت نشته دی خو څه کله امام نه تنګسا شوله څه کله از ظالمانو علي گرفتار کړلو زهرا ورسره ووتله خبر یوي زهرا قربانۍ ته وښیم زهرا څه هلته ځان 18 کال عمر کې یوه جلکۍ ځوانه وي نن د بیبي شهادت شپه دی 18 کال عمر کې د زهرا ویښته سپین شول 18 کالو کې د بیبي سترګې زخمي وې او څه علي ته به سترګې نقش مې غړوی څه زهرا به علي ته سترګې نه غړولې ویلې به نه غړولې د بیبي ظلم واجې نه سترګې زخمي شوي وې اچولې کې زه کوم ظلم وسه شی او زه نه یم بیبي کوم ظلم زیاتی او هغه واجې نه د بیبي سترګې زخمي وې د بیبي مخ کلې زخمي وې یو بله خبره کوم خفه نه شوي که نه بیبي به زه به څه دا جمله وایم و شاید نشم ویلی هغه بیبي دوره بایم چې بیبي پهلوی زخمی و ما غوښتل څه جمله وایم ښه سخته دی زه نشم ویلی ډېره سخته جمله دی ای بیبي پهلوی زخمی و ای بیبي ټول بدن یو بله خبره وکړم د بیبي ښه غور وکړئ د بیبي شکم کې د شپېږو میاشتو زویه شهید شولو وغواړئ لږ ابراهیم نن وغواړئ خیر دی نن زهرا بیبي شهادت شپه دی که چیرې لږ انسانه وخې تالی شي جنت البقی کې ړانګې دیرې کې واوره منه دفن دی ځکه د او شیعو موږ تاسو مظلوم یو دعا کوئ چې خدای د مولا ظهور کې بیړه وکړي چې راشي هغه قبرونه څه هغوی باندې د سعودي عرب والا هغه غصیبان ولاړ دي آل یهود باندې ولاړ دي کربلا ته به تاسې لاړ وئ مشهد ته به لاړ وئ کظیمین ته به لاړ وئ چې کله د حسین روضې ته نوځې هغه ځای کې لیټونه بال دي هغه ځای کې شامې بالې دي هغه ځای کې سونې والا پنجرې دي خو چې کله ورمنې زهرا قبر ته ورسې هغه ځای کې ظالمان ولاړ دي تا یې قبر مچي کولی دا نه پرېږدي نن سوال وکړئ چې خدای دغه مظلوم د ړانګ قبرونه یوه غریب سړي قبر هداسې نه وي لکه د زین العابدین قبر دی سید محمد یو شعر کې ویلي دي که نه ویله زه خوشحال وم ما ویله امام به جیل نه خلاص وي سید محمد خدای رحم وکړه هغه یې چې زه کله حج ته تللم هغه وخت کې د یوه مرثیه کې یوه جمله وایي سید محمد بزرګوار یایي چې زه حج ته تللم زه خوشحال وم ما ویله امام به جیل نه خلاص وي زیارت به وکړم خو هغه یایي چې امام قید و ما پره په ولیدله امام هغسې قید و زین العابدین ته هغسې هغه کسان ولاړ و چې څوک یې زیارت ته نه پرېښلل اجرکم الله بس دی بیبي شهادت شپه دی ورمنې زهرا 18 کال عمر کې مکمل ځان خچ پچ کړلو علي نه یې ځان قربان کړلو یوه خبره کوم دغه ځای کې اجرکم الله تاسو ته م زحمت ډېر کړلو پروردګاره مولا حسین زهرا بیبي له خاطره کار مې ته دغو عظیمو شیعو ته چې د بیبي نه ما واوري د حسین نه ما واوري سترګو نه یې وخېتلیږي ټول ته عزت زندګۍ نصیب وګرځوي یوه ورځې پیغمبر پوښتنه وکړله عظیمې لور نه ګرانې لورې ښځو دپاره پیغمبر دا سوال وکړلو بیا چا څه جواب نه و پیغمبر یو ځای کې یوې جامې کې سوال وکړلو چې ما خیر للنساء ښځو ته ټولو نه بهترین شی چی دی چې کله پیغمبر دا سوال وکړو هیچا ته پاته نه وه علي علیه السلام راغو کور ده د حسین مور ته دی یایي چې پیغمبر دغه شی سوال کړی دی جامې کې چې ښځې ته ټولو نه بهترین شی چی دی
کله بیبي دا خبره واورېدله د حسین مور د ورته خیر للنساء ان لا یرین الرجال ولا یراهن الرجال ښځې ته ټولو نه بهترین شی دغه دی چې نه پردی ښځه پردي سړي وکسي او نه پردي سړي پردی ښځه وکسي. ډېره عظیمه جمله دی. ښځې ته ټولو نه بهترین شی دا دی یعنی حجاب چې نه پردی ښځې نه محرمې ښځې نه محرمو سړیو ته سترګې وغړوي او نه محرم سړي په کار دی د نه محرمې ښځې بدن باندې جسم باندې سترګې پرېوځي. ټولو نه قیمتي شی دغه دی. دغه بیبي یوه جمله شوله ټایم کام دی بس ټایم ختم شولو څو جملې ښه مصیبت وشو پارک نه کو نن بیبي شهدا دی. یوه دوې جملې حجاب حوالې سیایم یوه جمله دغه د بیبي والا یوه د علي علیه السلام والا. خو تاسو د علي څه کوم حدیث ذکر کوم دینه مخکې مولا ذات باندې یو کلکه صلوات واستوئ. عزیزان گرامی امام علیه السلام یای حجاب حواله سره ډېر 3-4 منټه مو سره ټایم پاتې دی. امام یای د ښځو حوالې سره څو صفتونه نهج البلاغې کې د ښځو کوم حجاب دی مولا علي یوې خطبې کې 31 نمبر وصیت دی. دغه وصیت کې امیر المؤمنین د ښځو پردې په باره کې څو خبرې کړي دي. اهمې خبرې دي ډېرې. اول خبره امام علي علیه السلام دا کوي و ایاک و مشاورة النساء مو تاسو ته دی امام حسن مجتبی ته د وصیت کوي همغه خبره کوي مو تاسو پښتو کې څه یو چې یایم د لوري تا ته خو واوره ننګورې ته. امام علی علیه السلام زوی حسن ته وصیت کوي ایاک و مشاورة النساء اے حسن مجتبی پام کوه چې هیڅ قسم ته هیڅ کله ښځو سره مشوره ونه کړې. خبرو ته مغه ورده انشاءالله ای ښځو خو به نن زه ورته ښیم حجاب حوالې سره خبرې دي بیبي شهادت شپه د مکه لګوي پیغام ورسیږي. امام حسن مجتبی ته هیڅ پام کوه هیڅ کله خپلې کور والا سره کولو سره مشوره ما کوه کله کوم یو کار کوي. ویلې فإن الرأي هنا الى اپن ویلې چې هغوی چې کوم رای دی یا هغوی چې کوم سوچ دی هغه کمزوری سوچ دی. ښځو سره ځکه مشوره ما کوه کله کوم یو کار کوي یا هغوی سوچ کمزوری وي. وعزم هنا الى وهن یا هغوی چې کومې ارادې وي هغه ډېرې سستې ارادې وي. کله چې کوم یو کار کوي حسن مجتبی ته یې ښځو سره مشوره حتی خپلې کور والا سره مشوره ما کوه. ویلې چې اراده یې کمزوري دی اراده یې سسته دی یا هغوی څه خاص ویلیو دومره زیات مضبوط پاور نشته ارادې کې مشورې کې. یوه جمله ده. دویمه جمله اهمه جمله ده وکفف علیهن من ابصارهن. امام علی علیه السلام حسن ته وصیت کوي چې د هغوی سترګو کوم حجاب دی هغه صحیح مضبوط کنټرول ولګوه. ښځو کومه پرده دی هغه کې ډېره سختۍ وکړه ټیکری دی چادر دی بکرا دی ښځو باندې پابندۍ ولګوه چې هغه هېڅ قسم ته یو ټایم هغه بې حجابه نشي په کار دی یا هغوی حجاب کې ډېره سختۍ وکړه. ویلې خپله امام فإن شدة الحجاب امام علی جملې دي فإن شدة الحجاب ابقى علیهن. ویلې چې ښځې څومره پرده مضبوطه وي ښځې حجاب څومره مضبوط وي مغوره د هغه عزت محفوظ وي. ښځې څو پورې هغه حجاب کې مضبوطه روانه دی ښځه څو پورې حجاب یې مضبوط دی ښځې پرده څو پورې مضبوطه دی سار نه خپو پورې په کار دی پټوي. زه یوه خبره دلته کوم چې کله ورمنه زهرا دربار ته تلله داسې بکرای چولي وه چې خپو سې څټه لکرې اوسې کولې دومره مضبوطه بکرای چولي وه. زه پرچینار عظیم هم وایم تاسو ته یم کومې پرچینار کې کومې وړې بچې حتی راسي هغوی باندې ځنه بچې چې کوم د سیر ټیکري چوي خبرې خفه نه شوې که نه خپه نه شوی لږ بیدار شوی کوم بچی څه بازار ته راوځي صرف چادر چوي هغوی ته په کار دی چادرو په ځای بکرې میلاو شي حتی د هغوی یو ویښتیا نه محرم ونه کړي. اهمې خبرې دي نن زوري حجاب حوالې سره. نه امام یای ای حسن مجتبی خپل کولو باندې خپلو ښځو حجاب مضبوط کا هیڅ قسم ته هغوی بې حجابه نشي. آخري جمله ولیس خروجهن یوه جمله دی اخري امام علی علیه السلام یای ولیس خروجهن باشد من ادخالک من لا یوسک به علیهن. ای حسن مجتبی ای ښځې کور نه وتله دومره خطرناکه نه دی لکه څنګه ته یو بې باوره سړی خونې ته راولې. دغې جملې سم مطلب دی خبرې ته مغوږ دی
امام علی علیہ السلام دا وصیت کیای ای خزی کور نه وتلا حتی خزینه بازار کې ما ډارېږه خزینه سکول کې ما ډارېږه کالج ته ځي ما ور باندې ډارېږه وډر کوم ځای کې شه امام علی د حسن مجتبی ته یې څه اړونه وډر شه څه کله ته نغری ته کله کور ته یو بې باوره سړی روالي خونی ته بې باوره کسان څه کله روالي وشوه بیا یې ښځې کور ولا حجاب غم ما کوه بیا به بېزتۍ درته رسېږي بیا به بېشرمۍ درته رسېږي بیا به بېزتۍ ورسره روبرو وي بس دی ما ټایم ختم دی عزیزان ګرامی دا ډېره اهمه جمله دی دا ډېره ضروري جمله دی ټولو توري قوم ته زه پیغام ورکوم څه نن سبا ایدی جملې څه مطلب دی ایدی جملې مطلب دا دی څه صرف دغه دروازه نه دی چې موږ تاسې کور دروازې وي دي باندې موږ تاسو ته بې باوره کس راشي خبرې ته مو غوږ دی صرف ایوا دروازه نه دی نن سبا چې ایوا د خونې مین ګیټ وي مغنې تا ته یو خیانت یو بېغیرته کس تا بېزتۍ دپاره راشي زه به دا وایم چې نن سبا ټولو نه بېغیرتۍ دروازه چې کومه دی ذلت دروازه چې کومه دی د ناموس ته یې خطرې والا کومه دروازه دی هغه موبایل دی غواړي پلاره څه لور ازاده پاتې شي کول ازاده پاتې شي بچیو ازاده پاتې شي موبایل څه کومه دی دا یوه بېزتۍ والا یوه بېشرمۍ والا دروازه دی موبایل باندې د کنټرول ولګوه علي علیه السلام ډېره ښکلې جمله ویلې ده بازار کې ما په ډارېږه کالج کې ما په ډارېږه ویلې څه بازار کې به کیدای شي څه نه وکړي خو نن سبا ګناه بسترې ته راغلی دی پلاره ته به خبره نه وي ته به یوې کمرې کې څملي لور به بلې کمرې کې څملي پاته نشته شپې ټلیفونونه چا څه کوي شپې میسج چا څه کوي کوم فلم د کسي کومه ډرامه د کسي کوم گیم د کوي کیدای شي هغه ګناه طرف ته لاړوي پلاره ته خپلې لور نه خونې کې پام وکړه چې خونې کې څوک اغوا نه کړي خبرې ته م غور وکړلو بس دی ما د آخري خبرې دي ختم شولی ما ټایم ختم شوی دی عزیزان ګرامی اهمې خبرې دي ډېرې حجاب حوالې سه نن سبا دښنه ته پاته ولګېدله چې توري قام ته چې کوم زه شکست مرچې کې نه شمېر کوی خو یا موږ تاسو ته آی سر شروع کړل چار سیر ته شروع کړل نشه یې تر شروع کړله د بېزتۍ والا چې کوم شیان دي دغه شي کې دا جنګ هغه نه ډېر خطرناک دی دې کې تاسو بیدار اوسئ زه پلرانو ته یم پلرانو خپل زمن خپلې لوڼې ځان سره مرګلي جوړ کړئ داسې نه وي چې ته یو چې ته څملي هغه بل چې ته څملي هغه نه پوښتنه وکړه لورې ګاډي کې د کوم ډرایور سره چې کله سپیلو د چوک دي مرګلي د څوک دي موبایل لږ ماته وښیه موبایل کې چا نمبر د سره دي چا سره د خبرې کوي چا سره د میسج کوي خبرې ته م غور وکړلو دا اهم شی دی لور ځان سره مرګلي کا تا ته پیسو تکلیف نه وي تا ته اقتصادي تکلیف نه وي تا ته حیواني مسله پریشر نه وي بچیو نه پوښتنې وکړه مرګلي ځان سره فرینډشپ جوړ کړئ که چېرې مرګلی د نه کړلو زه مو معافي غواړم که چېرې زه بچی د ځانه ور یا کړلو نو بیا به نوره خلک د نه خپلوي بیا به بچی خودکشیه کوي بیا به بچی په حشیه کوي بیا به بچی آیساڅ کوي بیا به تو ما کنټرول نه بهر وي عزیزان گرامی دا یو قوم بچی حیثیت سره تاسو ته پیغام رسولو ورمن زهرا شهادت شپره نن بیبی نرسوی مو تاسو حجاب والا سبق راوخو بس دی ما خبرې ختم شي پروردګار ته سوال کوم ټایمه ختم شولی یک یو خبره ذهن ته راغله پمپ والا دی هغه کوم سوال کوم موږ کوم پټرول پمپ والا دي موږ کوم کسابان دي دکانداران دي چرګ والا دي تاسو یې ټول موږ قدرمن وروڼه وي پمپ والا یو که دکانداران وي تاسو موږ بازار زینات وي تجارت آداب دي چې کله پمپ ته څوک درته راشي ته داسې مه کوه چې مرګلي ته پټرول ورکوي غریب سړي ته یې څه نشته دي داسې مه کوه دکانداران دي اندېشان د چرګو والا دي کسبان دي وړو والا دي آټه ډیلر دي چینی والا دي ودیا مه کوه چې کله بازار سامبان نه دی ته هغه دکان یې کله په واچوي تو دا سوچ وي چې یوه هفته وروسته به خرڅ کوم 1000 روپۍ به قیمت خرڅ کوم کوم یو شاید دی چې کله شهید مرچې کې خپله وینه ویر کوي نه تیا د پیسې نه ورتېر شه تیا پټرول نه ورتېر شه انشاءالله خدای اهل بیتو صحیح څه کمای نشته دی زه پمپ والا ته سوال کوم الحمدلله بازار ډاک شولو خدای اهل بیتو رحم دی بازار سیستم شروع شولو لیاره الحمدلله کلاو شوله دینه بعد تاسو لږ تیاري کوئ لږ پټرول ځان سره زیات ساتئ ګاډ والا ته هم څه داسې مه کوئ چې کله یوه نیمه ایمرجنسي ولګي ته بشکې راواخلې مخکې نه لاس بشکې خونې کې ځان سره اضافي ساته چې یوه نیمه ایمرجنسي راشي بیا د کار کېږي خبرې ښې دي انشاءالله پروردگار ته سوال کوم کوم کسان جمع المنزل ته راغلي دي مولا حسین له هتیره ټول مشکلات آسان وګرځوي پروردگار ته رحم